ورځ په محشر باندې به الله رب العزت ته یو بنده سره ډیره عجیبه معامله کوي چې د ټول امت په مخ کې به یو بنده راوغواړي او د ده مخې ته به یو کم سل دفتره د ده د ګناهونو کولاو کی او هغه دفتر به دومره چې تر څو پورې د ده نظر ځي او الله رب العزت په تی تپوس کوي چې په دې کې تا سره څه زیاتی خو نه دی شوی فرشتو څه داسې خو نه دي لیکلي چې تا نه یې کړي او دې کې لیکل شوي دی به ورته وایي چې نه زما ربه نه فرشتو داسې څه لیکلي نه زما سره څه زیاتی شوی بیا به دې الله رب العزت تپوس کوي چې تا سره څه عذر وو چې تا دا ګناهونه کول څه وجه در سره وه دی به ورته وایي چې نه زما ربه زما سره هیڅ وجه نه وه الله رب العزت به ورته وایي زمون سره یو شی شته چې مونږ په تا وبخو ستا د بخشش هغه شی زمون سره موجود دی ستا د بخشش وجه زما سره شته نو د کاغذ یو ټوکړه به په دې ټایم کې راشي په هغې به لیکل شوي اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله الله اکبر د شهادت دا کلمه به هغه د کاغذ په ټوکړه باندې لیکل شوي او دته به الله رب العزت فرمایي چې زه دا ټول دفترونه د ګناهونو مې درته وبخل او دا د کاغذ ټوکړه د دې په تلې زه جنت ته لیږم په دې باندې زه ستا مغفرت کوم تا بنده به حیران او پریشان چې د کاغذ دا وړه ټوکړه او الله رب العزت په زما د مغفرت څنګه وکړو نو الله رب العزت په دې ټایم کې دا معامله کوي چې دا کلمه چې په کم کاغذ لیکل شوې دا به په یو تله کې دي او دا یو کم سل دفتری به چې کم دی په بله تله کې دي نو دا دفتری به ډېرې حلقه راشي او دا کلمه به په درنه راشي او الله رب العزت به د ده بنده مغفرت وکړي ځکه چې د بنده به دا کلمه د زړه نه ویلي الله رب العزت ته دا کلمه ډېره درنه ده خو چې مونږ یې د زړه نه ووایو او الله رب العزت ډېر مهربانه باچا دی هغه سره مینه کول پکار